بسم الله الرحمن الرحيم زين برياس خان تصوري اوميد نيوز عزت مندو کتونکو موجود جو اپر سوات منډل ډک کې موجود جو چې دا واوري سلسله روان دي واوري وريږي او دا واوري ډېر خپل موسم دی واوري وريږي دا واوري به تاسو ته خیو د امید نیوز په سکرین ودا سودا ګوري ناراضي او کوم سیلانیان چې راغلي آیا هغه دی واوري راغلي دی واوري نه سونه انجوي وکړه او سونه مزه ته واغسته ناراضي میڈم د کوم ځای راغلی او تعلق کوم ځای سره ده په خبر نه راغلی حیات اباد سره زموږ تعلق ته او دلته سنوپال کتول راغلی ډیر خلې دي او ډیر خلې موسم دي ټول پاکستانیان له پکار دي چې دلته راشي او خپل انجویمنت وکړي دلته کې ډیر خلې ووري وريږي او موږ ډیر زیات خوشاله شو چې دلته رالو ډیر خلې سیلو مو کو مهرباني ووري سونه انجوي کړه ډیر زیاته موږ دلته مرزو کلام تم زو بچو سر رازم بچو ملا پیپر ڈک کی موجود جو چې واور اوریږي د واورې موسم دی سیلانیان راغلي دي واورې کټولا او لیدولا د دینه خوندونو اغستولا راځي دا غوسره خبره تیر کو په دې حواله باندې خپل نوم راته خو تعلق رقم دې سره زما جی کوزی باندې سره تعلق ته سلطان علي خان نوم مې منډل ډک ترالی واورې سونه انجای کلا سونه خوندونه وته زیاته جی او دا حقیقت دا پرونه بلوم په دې واورې په سي تقریبا بهرن مانکیاله پوری تلو چې واور وګورو فالته نو مونږ له منډل ډاک دا چې په فاصلې مونږ ته کم دي ډېر خسته علاقه ده او واور په کوم ته مطلب دی چې له دوه مقام مونږ ته میلو شو نور خلکو د سمې تجارت کول غواړي چې دې ځای روډ وته جوړل او راشي دلته انجوي بالکل دي چې حقیقت ده چې دلته هوټل هوټل سیستم یا هر څه دغه چې هغه بالکل کامیاب دی او پلانډو مطلب دی چې په کمه فاصلې کې ډېر خپل علاقه چې د مو یا سره ده ډیره مننه مرګ نور مرګ لري سره هم موجود دي دونه به هم سو پختنه کو خپل نوم را دوخه السلام علیکم جی زمانو میاز کو زبانه سره تعلق ساتو موږ په مخ کې هم دل تراغلیو او زمون خلکو سره خواسته چې لکه نور سیلګری چې کوم لری لری زګونو ته اتلل یا وران روډونه او باقي لاري کې واقعیت عمرت لشي نو راغه پسې چې دلته راځي دا څنګه چې کوم دي نو لاري هم برابر دي هوټلز هر څه سیستم دلته موجود دي واورې نه وسونه کوند نو واغسته ډیر جی او موسم هم کوله ده یخنی ده جی خو واورې چې کوم ده ډیر خپل راوري ګر دي نو کوند نو ډیر ما کتن کو موجود جو په منډل ډک کې چې ډیر خپل کوله موسم ده واورې وريږي او مرګري راغلي د دې واورې کټولا لیدولا د دې نه خوندونو اغستولا راځي د سره خبرې ترې کو په دې حواله باندې په نوم را توقي او تعلق رقم زره بسم الله الرحمن الرحیم زما جی محمد ایاز نوم ده او زه د رستم لکی اوسیدون کې یم او زه په فرست چانس باندې راغلم دلته نو موږ ډیر زیات انجای کړ او موږ نورم ته نور پټورې زم ته نور خلکو ته درخواست کو چې راځي راشه د دې نه مزي واله او مطلب چې امن دې ډېر خپل امن دې ډېر زبردست کار دی او موږ د حکومت هم ډېر زیات شکریا ادا کوو چې دې علاقو له نورم ترقی ورکی کسه کمې بشي پکی او موږ په خپل انجای کړه ان شاء الله تعالی نور خلکو ته موجه را لے دا انجای کې تاکه دا ډېر زبردست کار دی او امن دې پکی دې مو خبر ده چې زنانه نشوي راتلی او شکر الحمدلله هر سړی راتلی شي امن دې پکی هر ځای کې موږ د کې پی کې د خپل نمبر ډېر زیات خوشاله او کپل چان باندې سنوپال
ډیر زبردست دی او ډیر ښکلی ځای دی ټولو یارانو دوستانو ته دا پیغام دی که سنوپال ویني نو د دې نه ښکلی ځای بل نشته د مریو د کالام او د هر ځای خپل ډبرې خو د دې دی ښکل نه ډیر انجوائے وکړه او نور هم لګیا یو انجوائے کو ډیر مزدار موسم دی برباری شروع ده ډیر ښکلی موسم دی نور ملګرو ته څه میسج ورکوئ چې راشي او دا ښکلا وګوري ملګرو ته دا میسج ورکول غواړو چې هغه راشي او دا موسم انجوائے کړي او د دې موسم نه دغه والي مزه والي جی موږ خو ډیره انجوائے وکړه او بس دا واورو دي الله رحمتونه دي که نه جی بس موږ راغلو موږ نور ملګرو ته هم ریکوست چې راشي او دا واورو انجوائے کړي